السلام علیکم ملګرو. نن زه تاسو ته د یو داسې مارغه باره کې خبره کوم چې خلک یې بد او منحوسه ګڼي، خو په حقیقت کې هغه ډېر هوښیار او ډېر محنتي او ډېر تیز دماغه پرنده ده. نو زه خبره کوم د کارغه، چې زما په شانتې به ډېر ملګري سحر سبا په چغو د خوبه راپاڅولي وي. د کارغه د هوښیارتوب کیسې خو به تاسو ډېرې اورېدلې وي، لکه چې ده ته روټۍ کېږدي نو دی یې اوبو کې کېږدي، که هغه سخته وي نو اوبو د وجې نرمه شي او بیا یې وخوري. یا چېرته اوبو لیول کم وي نو دی پکې کاڼي واچوي، د هغې اوبو هغه چې کوم مقدار یې هغسې واچوي د دې کاڼو د وجې روچتې شي نو دی یې وڅکي. د ده کیسې خو مونږ سکول کې هم ډېر اورېدلي، لکه پیاسا کوه. نو زه درته د ده نورې کیسې نه کوم، خو صرف درته دومره وایم چې د ده مازغه دومره تیز دي لکه د 6 کلن ماشوم. دی د انسان مخ یاد ساتلی شي او چې څوک ورسره بد وکړي نو هغه پیژندلی شي او هغه یې ټول عمر بیا دښمن وي. ده ته که ته روټۍ واچوې نو دی هغه ټایم وپېژني او دی روزانه هغه ټایم له بیا ځان رارسوي. دی د انسان نه ډېر لرې ګرځي او نه ورسره ډېر نږدې ګرځي. چې انسان ورسره مینه کوي نو دی هم پیژني او د خپلو چغو په ذریعه سره هغه ته شکریه ادا کوي او روزانه راځي او هغه ځای کې حاضري لګوي او د ده نه خوراک څښاک کوي او بیا الوزي. دا کارغه خپله جاله د ونو په اوچتو شاخونو کې اچوي او یا د کورونو د اوچتو حصو یعنې د چت د پاسه اکثر ځان له جاله جوړوي چې د انسان نه ډېره لرې وي. د دې جال حفاظت کارغه ښځه او خاوند دواړه په شریکه کوي. دی په کال کې تقریبا 1 ځل نه واله تر 2 ځلو پورې انډې اچولی شي او 1 ځل انډې تقریبا 2 نه واله تر 5 پورې انډې اچوي. دی چې ته نه چیړې نو تا نه چیړي. که چېرې ته د ده جالې ته نقصان ورسوې یا د ده بچي یا ده ته څه نقصان ورسوې نو بیا دا ځان له کار وکتو او دی بیا تا بیخي نه پرېږدي. د ده په سترګو کې ستا تصویر داسې سیو شي لکه چې موبایل کې څوک درنه تصویر وباسي او بیا ځان له د اوسپنې ټوپۍ غم کوه، ځکه چې دی بیا تا باندې داسې ټونګې وهي او په لاره کې چې ته راوځې یا کور ته ځې نو دی به تا ته رډې ولاړي او په سر به درته مضبوطې ټونګې وهي. تا به خپل ژوند ته نه پرېږدي او د ده د دښمني به تر اخره تا سره وي. د دې کارغه ذکر په قرآن کې هم راغلی دی. کله چې قابیل خپل ورور حابیل قتل کړو او د خښولو په طریقه یې نه پوهېدو نو دا کارغه راغو د الله په حکم سره او بل کارغه یې داسې طریقې سره خښ کړو چې کنده یې ولوکنله او هغې کې یې وردننه کړو او خوره پرې د پاسه واړوله. قابیل د هغې نه چل زده کړو او پس له هغې نه انسانیت یعنې زمونږ انسانانو د تدفین چل د کارغه د وجې نه زده کړو. دا کارغه انسان دوست هم دی خو د انسان دپاره خطرناک هم کیدی شي. نو خپل ماشومان د ده نه لرې ساتئ او د ده بچو سره لوبو ته یې مه پرېږدئ، ځکه چې دا کارغه کله انسان سره په کس شي نو د هغه تصویر یې سترګو کې داسې پوخ شي چې راروان خپل نسل ته هم د دې انسان نښه ورکوي چې دې انسان سره زموږ دښمني ده او چې بچ درنه نشي. ساینسدانانو په دې کارغه باندې ریسرچ کولو چې دومره وړوکی مارغه او د هغه دومره وړوکی مازغه اخر دومره تیز کار څنګه کوي نو هغې دې نتیجې ته ورسېدل چې د کارغه دا دومره وړوکی مازغه د بیزو د مازغه عمره پاور لري. د بیزو چې څنګه بدن غټ دی هغه رنګ کې ول الله پاک مازغه هم لوی ورکړي سایز کې، خو د کارغه د بدن لحاظ سره مازغه هم واړه دي خو سپیډ او قوت پکې الله پاک د هغې برابر اچولی دی. نو د دې کارغه باره کې به دا ویډیو هم خوښه شوي. د الله په امان.